من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون دين الإسلام ده حقوق دين ده دو قسم حقوق دي بدين كي يو ده الله أو بل بندقان ده الله رب العالمين حقوق أغذابي كي ده عبادت ده وقل شيء أو ده أغذاب بندقاي كي ده أغذاب رئيس سوك شريكان أو برخداران جور نقل شيء أو بيا ده الله دخل بندگانو حقوق طيب البالغ دي بندگانو مينس كي مقرر كري دي دا خزي خاون طيب الحقوق دا قاوندي بقاوندي باندي حق دا عام مسلمانو طيب الباني حقوق دا مشر پا كشر باندي حق او دا كشر پا مشر باندي حق دا مور پا لور باندي دا لور پا مور باندي حق دا پلار پا اولاد او دا اولاد پا خطل والدين باني حقونا او تردي بولش دا سارو او دا زناور حقوق او دا لار حقوق دا ټول زمونږ دین ډېر په تفصیل سره ذکر کړی دی چې دا هر یو خبره بېلابېله موضوع ده الله رب العالمین د خپل حق نه بعد په قرآن کې زیات زیات د مور پلار حق ذکر کړی دی د والدینو حق دا ډېر اهم دی زمونږ په دین کې ځکه زمونږ دا دین چې دی نو دا مونږ تاسو ته احترام د یو بل واقعي احترام او بیا د والدینو احترام د خپل اولاد دپاره دا شریعت فرض ګرځولی دی چې اولاد دې د خپل والدینو احترام اکرام او عزت وکړي مخکې یو خطبه دی کې مونږ وکړله او څه ناڅه بعضې وضاحت پکې نن کوو اګر چې دا اوږده موضوع ده او دا هغه اسبابو کې مونږ ذکر کول
چې کوم اسباب رسول الله صلی الله علیه وسلم د جنت لپاره ذکر کړی دي پاره کې یو سبب هغه د مور او پلار احترام کول دي د مور او پلار د نافرمانۍ نه ځان ساتل دی آیت کې الله رب العالمین فرمایي ووصینا الانسان بوالديه موږ انسان ته پوخ حکم کړی دی د ده د والدینو متعلق چې د دې خپلو والدینو سره احسان کوه د مور او پلار سره ښېګڼه کوه ښه اخلاق دوی ته دعاګانې د دوی خدمت دوی باندې خرچه کول د دوی عزت احترام او اکرام کول او بیا الله فرمایي حملته امه وهنا على وهن خاص کر د مور تذکره فرمایي چې د مور خور سره ډېر کړاوونه برداشت کړي دي دی مور دې پورته کړه په کمزورۍ باندې د پاسه د بلې کمزورۍ یعنی د ده د حمل په وخت کې چې کله دی په خېټه د مور نو ډېر په تکلیف باندې واغه او دین علاوه بیا د زیږېدنې تکلیف او د ده د پرورش تکلیف او بیا وفصاله فی عامین د ده د چینه پرې کول په دوو کالو کې دا مسله سورة بقره کې هم ذکر ده او دلته هم ذکر کړی ده چې د ماشوم لپاره آخري حد دوه کاله دي ماشوم ته د پی ورکول آخري حد دي کې د امام ابو حنیفه رحمه الله چې کوم مسلک دی او د هغه استدلال دی نو هغه خطا دی چې هغه د دوه نیمو کالو قول دی د دوه نیمو کالو قول چې کوم دی هغه خطا دی او کمزوری دی چې د هغې د وضاحت دا ځای نه دی خو الغرض مقصد مې دا و چې هغه مسله چې کوم کسان دا وایي چې یاره دوه نیم کال آخري موده ده او د قرآن د یو آیت نه استدلال کړی نو هغه استدلال د هغه ځای نه غلط دی د الله د کتاب آیتونو کې ټکراو راوستل نه یې پکار هلته مراد دوه کاله دي هلته خلک په هغه ثلاثون شهرا باندې خطا شوي دي احناف وحمله وفصاله ثلاثون شهرا الله فرمایي د دې ماشوم حمل او د ده د تینه پرې کول دیرش میاشتې دي نو دلته هغوی وایي چې ګوره دیرش میاشتې خو څلورویشت میاشتې دوه کاله او د ورخه شپږ کاله دیرش نو دوه نیم کاله شو کنه موږ دا خبره غلطه ده دلته الله ورته حمل او فصال دواړه ویلي دي حمل د ماشوم د دې ټول نه کمه موده شپږ میاشتې ده په خېټه باندې شپږ میاشتې کې ماشوم چې کوم دی پیدا کېدی شي حمل وفصال او د تینه پرې کول دا باقي څلور میاشتې ورسره د هغې ورواچوه څلورویشت میاشتې ورسره د هغې ورواچوه هلته مثلا کې دوه کاله دي خو دا مذهبي تعصب داسې شی دی چې بیا به د قرآن د آیت سره هم لوبې کوي او د حدیث سره به هم جوابونه کوي او ټوکې به سره کوي الغرض دغه زموږ موضوع نه ده خو مقصد مې دا و چې دا د ماشوم حق دی په والدینو باندې او خاص کر دا تکلیف والده ډېره برداشت کوي مور چې دا پی ولور کوي او دوه کاله چې کوم دی د ده په دې هغې کې پرورش کوي دا مور نو دې وجه نه د دې مور سره نیکي په نسبت د پلار ډېره پکار وي رحم او هغې سره ښه اخلاق او تېره جمعه کې موږ هغه حدیث ویلو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مور حق درې ځله ذکر کړ او په څلورم ځل باندې د پلار حق هغه ذکر کړلو گویا کہ پسلو فیصد کی پچہتر فیصد حق د مور ذکر کرے پنجیش فیصد د پلار ذکر کرے وجہ دار جدا گئی مجاہدہ دی رضی اللہ کڑا وی دی رضی اللہ اگر وقت دی ماشوم سره یو پلار وکلا په سفر باندې وتل یو کله تجارت ته پاره وتل بار ګرځي هیڅ شي نه خبر سیوا دې له خرچه مرته کور تر وړي دا کڑا و پسل دی بس کڑا و دی یو ډیر لوی مشکل دی هغه د دې وجہ نه د مور او د پلار حق د شریعت په مومن لازم کړي دی یا الله رب العالمین فرمایي ما تاسو دا امر کړی دی انشکر لی ولوالدیک چې تاسو به زما شکر کوئ او د خپل مور او پلار شکر به کوئ زما شکر وکړئ بنده او د خپل مور او پلار شکریه دې ادا کړئ د مور او پلار شکریه دې ادا کړئ الله رب العالمین د خپلې شکریې نه بعد د مور او پلار شکر ادا کول دا لازم کړی دی او امر یې کړی دی فرض کړی دی بیا الله فرمایي الی المصیر زما طرف ته برستا سره ګرځېدل نه زما سره به دې خبرو حساب کوم چې زما دا امر هم پوره کړو او کنه خو یو خبر فرمایي الله کچرتا یو سړی ته دا غلط فهمی راشي چې مور او پلار یې عقیده د شرک ده او دې ور سره په دې شرک ملګرتیا کوي چې یار د مور او پلار خو حق دې زیات دی او دا خبره منل پکار دي الله فرمایي دا به نه مني کله چې د مور او پلار خبره د شریعت خلاف وه د قران او حدیث خلاف وه د دین نه منه کولی د دین په لار کې رکاوټ جوړیږي نو به خبره نه مني دا مخکې خطبه کې مونږ ویلي وجه دا ده چې الله د خپل حق نه بعد د دې حق ذکر کړی دی نو کله چې د الله د حق په مقابل کې د دې خبره راتله نو به هغه نه منلی کېږي او حدیث کې هم دا راځي لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق د مخلوق طاعت په هغه ځای کې نشته چې کوم ځای کې د خالق نافرمانی راځي
دغه پر وصیت کې الله فرمایي د سې قران کې نور ځینې کې اندازې فرمایلې دي لکه سوره عنکبوت وغيرها کې وان جاهداك على ان تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما کلام ور پلار پتا باندې زور وچ پدې خبره باندې چې ته ما سره شریکان جوړ کا او ما سره هغه څوک شریکان کا چې تا سره په غي دلیل نشته ذکر الله په شریکان هیڅ اثر دلیل نشته د الله شریکان شته نه نو الله فرمایي کدا مور پلار تا تا د دې خبر امر وکي او کوشش تر باندې کوي او کلا او تکلیف در لدر کوي چې ته به شرک کې زما سره فلا تطعهما نو د ځوان خبره باندې مانی دا خبره باندې مانی د شرک خلاف امر باندې مانی او وصاحبهما فی الدنيا معروفا دې ځوان سمل ګټیا کوي د دنیا په کارونو کې سره نیکی کوي د دنیوي امور او دنیوي خدمت دی بل کما سوال جواب دی او زه ته دی لګي او بل خدمت در باندې درچې یو امر د تکي چې هغه دنیوي او معامله ده دا به خامخا مني اگر کدا مور افلار مشرکان دي ورته مشرکان مور افلار تذکر وشه شرک کې او د الله په نافرمانی کې خبره مه منه پاتې شو دا چې د دنیا یو د خوراک شي ته ضرورت دی او تیر اورې شي یو سوال جواب دی تاغي به سي لګي او بل کار دی تا هغه جدا وکړه نو دا دنیوي معاملات کې به سره نیکی کوي او هغه بل خطبه کې ما تاسو ته حدیث ته اسماء رضی الله تعالی عنها بیان مورې مشرک وو د مکې نه راغله ملاقات ته پر دا لاله د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تفوس کو چې آیا زد دې سره صله رحمي وکم نه لاوش رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایل او نعم سليها او ته دې سره خپل صله رحمي کې اگر که ستاسو مور مشرک ده د دې الفاظ داود اسماء رضی الله عنها زما مور مشرک هم ده او اې دا الله رسول د دین دشمن هم ده دین په بدلېږي رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل شرک او د دین دشمنی په خپل ځای ستا ملاقات راغلی ده تاسو سره ملاقات وکړه دا خېګړ وسره وکړه دنیوي امور کې وسره رویه او برتاو خو ساده چې څوک الزام دی په اسلام باندې ونه لګي چې دا څومره غلط دین دی ګوره خلکو ته د مور او پلار د بې احترامۍ امر کوي پاتې شو له هغه معامله چې کوم د الله نه فرمانی پکې راتله نه وایي کې په صفا وایي چې دې کې د صالحات نه کوم ځکه دا ته زما د الله امر ماتېږي لکه ابراهیم علیه السلام د خپل پلار خبره ونه منله چې کله هغه د شرک امر کولو بلکه ولټه ابراهيم عليه السلام راولګي د پلار ته دعوت د توحید ورته د مور پلار په حقوقو کې دا خبره هم ده احسان د مور پلار سره داري او بل والدين احسان دنیوي معاملات کې دا غي سره خیر خیر او په ديني امور کې چې کله غي په مسله نه پويږي او په خطا باندې رواني نغي ته دعوت دا د مور پلار سره احسان چې هغه ته په اخلاقو کې مسله بیانې چې ګوره د عقیده چې تاسو اختیار کړی دی باندې الله ناراضه کیږي دا شرک دی دا کوم کار چې کوي دا بدعت دی دا رسم او رواج دی د دین غانو ساتي په خا انداز کې مسله هغه پوي کوي فبدا اخلاقي كنا ابي الله فرمي واتبع سبيل من اناب الي تروان صد ابا چا پلا رج سوق زما طرف تا زما تا بيدار ديكم او انابتي زما طرف تا ما طرف تا سوق رجو کي تاسو دا اغا چا مل ګرتي اختيار کي الي مرجعكم فانبئكم بما كنتم تعملون زما طرف تا تاسو ټول راګر دي دي زما تاسو خبر دركم فاغا عملون ايش كم تاسو کول ان الله رب العالمين جلاكم اوامر لي قلت في القران والسنه كده دي بيرتا خبرداري من ني رپورت بغوالي الله رب العالمين وقت الرشيق مروزانا او بمخكنا الله رب العالمين عالم ده هر شاب عمل باندي جلا فلانك انسان ده عمل كيو ده بيرتا غي حساب هم كده غي وقانون يو زابي تدا كي اغا بيرتا مده دي مطابق غي حساب غوالي او دي ده باري ورز مقرر كلي كي اغا ده قيامات رزنا الغرض مقصد مداو شد مورد لار ده نافرمانين شريط سخت منا فرمائي لده او حدیث کی راضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چې کوم غرغټ ګناونه بیانول نه پاره کې دا ګناه مر سره بیان کړي و چې څوک د مور او پلار نافرمانی کوي مرکم دی باب کې صحیح حدیث تیر شي او بل حدیث کی راضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وی فرمایل غرغټ ګناونه کې دا خبره ده ټول نه لوی ګناه خو به الاشراک بالله دا الله سره برخداران جوړول نه شرک د الله سره کول د دین غرغټ ګناه وشته لري او بیا وعقوق الوالدين او د مور افلار نافرمانی شرک نه باندې ګره دا ذکر کړي اکثر حدیث چې وګوري د شرک نه پس د مور افلار نافرمانی دا خبره ذکر کړي او وقتل النفس او د یو نفس وجل یو انسان قتلول چې دا غي قتل شریعت مونږ ته حلال کړي نه دی یو سړی را لګي چې هغه قتلې دلیل ورته دا د قتل په جواز نشته دی او بس قتلې دا ډېر لوی ګناه دی ابي اور پسې فرمایي والیمین الغموس دا د بخاری روایت فدروغ باندې قسم خورل دا ډیره لوی عظیمه ګناه ده یو سره په دروغ باندې قسم خوري ډیر خلک د دې کوي چې په پردی معاملې کې په دروغ باندې ډیر راځي او قسم کوي یا د دین لپاره چې رشوت او پیسې ول ورکړي په دروغ باندې قسمونه کوي دا ډیر ناروا او ظلم دی یمینی غموس مبارک به علماو دا قول لري چې پردی قسم کپاره غدري روجي نه دی ګره
سورة مائدة کی چې کوم کفاره د قسم ذکر ده هغه دا